Abel zelo te ce a pior călău cea să dați prea de mărdămuri niște. Îmi dă rângă pe cerul tăi scuiterală să ne uă. Isum nu. Tăi nu, dar cu niște muzără. Mama mea de ce ne înțeles. سونا په کلي جامې دي چولې دي ا ګرانو کتونکو سلامونه لبخان شربو ویل پر فاونډیشن ته د بیوسه خلک راځي مونږه تاسو ته وړاندې کوو دا کوم خوراکه چې د دې سره د سلور بچی دي د یتیمان دي د خاون مړ دي او انتخابي مجبور ده او ستاسو د وړاندې ده نو ضرور ور سره تعاون وکي او مرسته وکي دا بچی چې کوم دي نو دا خپل بچی وګڼي دا یتیمان او د یتیم په سر لاس خودل او دوی له سور کول دا الله سره سل تجارت دی او نور خو ژوند داسې ختم دی په تاویلی ماویلی په غرور تکبر په انا په بغز په کینه کې موږ خپل ژوند تیر کړ نو زمون پیدا چې کومه ده په دې کې چې چاله خدای پاک ورکړه کړې ده چې هغوی الله سره تجارت کوي نو دا ورته زه یو ډېر ژوندي د ثواب ځای ورکوم څه به وایې په دې زه په دې مقام دا ویلی شم وروره چې زما دغه واړه بچي دي ماشومان دي او نه ورسره څوک مدد کوي نه ورسره دغه کوي نه څوک شته بس دغه یو زه په دنیا کې هغه هم چې زه چته راوړم او دغه شي زما بچي وخوري او که نه مارو نړه نو زما بچي دغسې نهر نهور ناست دي دا ماشومان دي په دوی د شپې ورځې نارې نه لوګې تېرېږي زه غواړم چې زما بچو سره دې په ښه طریقه باندې په ښه رغه باندې سله سمداد کړی شي چې زما د بچو په نوړې روټې پیدا شي تا خاون کله مړ شي داغه د سلورم کال دی چې مړ دی کور دی خپل دی نه کور مې راکړی دی او کور مې راکړی دی بیل کری د کوم روړې بیل کری بس دا یو رو مې دی ورکوم هغه راکړی را لره او بیل مل زخ خپل داخلو ما لکه وړو باندې سبق وې نو وړو باندې او سبق وې ما خو بس کله جا ور کړه کله بل نندره موز در سکولي چټیانې ری سکول لا غوی وی مونږ لا کاپیانې والے مونږ لا کتابونه والے رغه والے زمونږ ته وس نشته چې مونږ ولا والو نو په دغه وجه نن درې مواز زماره بچو ر سکول چټیانې دي ځکه چې زما ته وس نه کیږي چې زه بچو ل سوالم خلک جرد کال سخي سوي نو بس سوکرا ته وی ما سره وادو کا سوکرا ته وی ير لکه غلط په میرا سره وکا وزه نه غواړم چې ما کولې دا خبره ما کولې نو ما به زه به دې ځای له نه راتلم ما به په هر رنګ اچوم نو ما به خو زه یم چې د حلال مال راکړي نو دغه زما بهترینه ده زه به دې جنګ کې هر څه کوم زه به هلته څه کوم زه نه کوم نه غواړم چې زه د چا سره یا غلط پیمي وکم او یارې واده وکړم چې ما واده غوستو نو ما به کړو به زما به خبره ختمه شي خو زه واده نه غواړم ما ته هغه ورځ هم چارنګ کړی دی ما ته وی چې ما لمحان شیرپو سره خبره کړې ده او هغه ما ته وی چې زه به تا سره لکه واده وکم تا له درې مرلې زه زه په چوتي کې له ماریو له کروپې در کوم هغه ما ته وی چې تا هغه سره هغه سره سلا وکړه ما بچی دل ساتم او بچی د بچو غا کې راته نه دی کړی صرف د زیره یو سړی ته له سلور وړ بچی ساتي د خیال کې نه غي ولی سچ نو بس ورکه زه نو غواړم چې زما له نو غواړي بس خاون دی او خاون دی چې راخځي وپا چې بس هغه مونږ نه الله تعالی واغشتو نور زما له نو غواړي چې زه خاون وکم او دا قزما بس دغه چې زه نه غواړم چې زه خاون نه کوم کوم نه در سره او بس د خاون نوم په ما باندې اسه بس یو بد لګي او زه وایم چې لکه خبر استه سره زما د دې بچو دا وکړي شي مدد چې زه دوی دارو ته پرات شي صحیح خبره بچي سبب جنس خدي ریږي بس دا رنګي یو څو سړو را له پیسې را کې تام را له را کې هغې باندې مونږ ځان ته من یار یار څه واچوي بس خرچم پې چلو نن درې مارز د دې د سکول پیسې غوا کاپیانې غواړي مونږ سره پیسې نشته چې ورکوم ومې لا نه وړي من یاري ختمه ده ورسره او بس نور ناست دي داسې ګرانو کتونکو د دې درېو خویندو دا یو ورور دې سیکل غواړي داسې لوریانو ته او د څه وته ګران نزان مو بس سم وژنې په کیږي وا پسې والی نه ابل اوس وته زموږه گاوندې واړو واړو بچی دی هغه وته په غور کړو وستا سو پلار مال دی نو په د باندې بیا څه چل کیږي چې پلار نو مته واغشتي شنه دی بیا به وشه کیږي دی درې ګنټې به وشه دی سلور ګنټې به وشه دی د قصې پروتي بس دا خویان مته جړاګانې کوي او زموږه مته جړاګانې کوم پرته مته نو دوی باندې څه چل شي وو دوی هغه الونه کول پټول مالت کې دوی ګرځېدلې دي مونږ له چا 500 روپۍ نه دي راکړې چې ما به راځي هسپتال ته وړې
بچی ده مونږ ټول به مرو ښه په دا پیغور چېرته ځان ته مه کوه وې بس ښه ده ښه چې وي پلار دې مړ دی وې ښه ده ښه وي ولې ستا پلار به نه مري څه هغه به مري دا ټول به مونږ مرو ښه او نوړلې به دا بالکل نه راولي ښه ګوره دا ترې خویان دي که نه ته د دوی د سر سورې دوی له څه کوې بیا به مزدوري کوې ښه های سکول به هم وې انشاءالله صحیح ده ها او ته ورته څه نه وې ګوډۍ ول کندی ابل زلو ته چا پیغور کړو چا سدا سپلا د مردمو د نشتا هم دا غرنګ به چا روټه سکول ترالو سنو و بسم نو حالت کی چې تل لار شنو بیا نور خلکو سره پیسې وي او تل سره هم سن نه تل سره کی بچی څه وي دا راته وینه در کوم نشته مونږ سره پیسې نه در کوم دا به چې نه خره باندې نو څه وکړو ته د ښځې کې وي که نه چې جون جوړ شي ولې ژاړې بچي ماما ما ژړل چې نه ځلې څونه ښکلي جامې دې چولې دي ها دا ولې هسې ولې ژاړې چې نه وه نو بس پدغه خپلې بې وسۍ ژاړي چې څه شته نه ماشومان دي خوا پاشه هېڅوک هم نشته چې د دوی څوک خبر والي اره ته شې خو لې خبر م زما له بچو څوک نه الي څوک نه وي چې دا مړې دي که ژوندي دي م پدغه خپله بې وسۍ ژاړو ګرانو کتونکو خو ډېرې خبرې وکړم دغه مور او دا څلور یتیمان بچي او په کرۍ په کور کې انتخایي غربت وخلې او دغه بچی دغه جړه او بیا خپلې لور ته مو وګورئ په دې هغه د خپلې لور تصویر د دې په تصویر کې وګورئ چې یو بچی سهار بېچو سهار وختي را روان شوي دي دا مونږ چې ویډیو کوو دا ډېر وختي دی دوی دلته کې راغلي نو په دې باندې چې کوم دی نو د دوی نمبر دې بې ځایه کال ورته مه کوئ او زمونږ اکاونټ نمبر دی خو زمونږ په لاس سره مدد کوي نو مو سره کولی شئ 0319 050 57 62 دوی سره 55 کولی شئ مونږ سره کولی شئ انشاءالله ستاسو امانت په دې طرف